له ایران سره پر پوله د افغانستان اسلامي امارت امنیتي او دفاعي ځواکونه د پولو امنیت ته متوجه دي، او له دې اړخه دوی ته کوم امنیتي ګواښ نشته. البته د قاچاق موضوع چې په نړیواله کچه د هیوادونو ترمنځ یو مشترک ګواښ ده، او په ټولیزه توګه د دغه ګواښ او پدیدې له منځه وړل یو ناشونی کار برېښي، خو په دې برخه کې هم د افغانستان اسلامي امارت له خپل اړخه د قاچاق د مخنیوي په برخه کې لازم او جدي اقدامات ترسره کړي دي. موږ د ایران له اسلامي جمهوریت څخه غواړو چې د قاچاقبرو د قاچاق د مخنیوي په برخه کې دی هم په خپله خاوره کې د قاچاقبرو د تردد او د تګ راتګ د مخنیوي په موخه لازم اقدامات ترسره کړي.